جناب بالکل ولاړو پا کولاریر چوک کې غنی خان روډ باندې دا مهمه کولاریر چوک دا کاجی خان او دا مین ڈی پی او اپس کچره او دا ټول دینه کدا سلا ژوند دا موټر وې دا جناب وته بالکل موټر وې دا خدا باندې مینس کو مارکیټونو مینس کې بالکل کمرشل دلته یو کس غوسته مونږ ته ویلو یې ډېر په یو دکانو کاګه مو ځان دي ولاله یا دا قصابه یو کس دې ویلو نو هغه دا پارا دا زړه ته خل بل به ځان له کورم جوړونی شو دا جی دا زه دي مین روڈ ات فٹا مکھا تھا اٹلس خبر پکی کی شلو مالو دیشو مالو خلق شل لکا و بندل لس لکر روپے مال لوئی منگا دا دا تورکوٹی دکان ریٹ دا غوائیو دی والو نمی والو نمی پاکی ساری چار خیجی دا غین علاوہ خو ٹک ٹاک زیو خو بیلڈنگ یار سے موجود دی اتل لس لکر روپے وی مالک پا گلارے چوک دی غنی خان روڈ مان دی مین روڈ دا پاسا کمرشل زی دی اٹ فوٹ فرنٹ رازی او 25 فوٹ کو گود دی چونکہ اگشتل خوالے نو نمبر و میجو رابطہ کولی شے اور خبرہ بگی کی پاتل لس لکر روپے